بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو سلامونه او نیکې هیلې. خدای دې وکړي ټول به جوړ او روغ اوسئ. دوستانو موږ نن د کمپیوټر په بعضې مهمو تخنیکو باندې کار کوو چې البته دا تخنیکونه د CMD یا کمانډ پرامپټ له طریقې موږ اجرا کوو او دا تخنیکونه د اډوانس یوزرز او هم د بیسیک یوزرو لپاره دي چې دواړه کولی شي له دې څخه استفاده وکړي. نو د دې په خاطر باندې موږ اول راځو CMD خلاصوو. اولین تخنیک د موږ دوستانو دا ده چې څنګه کولی شو د CMD له طریقه وګورو چې زموږ په کمپیوټر کې څو یوزرې دي. نو د دې په خاطر باندې نت سپیس یوزر لیکو، دا انټر کوو او ګورو چې زموږ په کمپیوټر کې څو یوزرې دي. زموږ په کمپیوټر کې فی الحال دوستانو درې یوزرې جوړې دي چې یو اډمنسټریټر ده، یو احمد ده او بل هم ګیسټ ده. البته ګیسټ یوزر دوستانو فی الحال جوړ ده خو غیر فعاله ده، موږ تاسو ته نه ښکاروي. هغه بیا وروسته موږ تاسې کار باندې کوو څنګه هغه ګیسټ یوزر فعالوو. فی الحال موږ د دې په خاطر باندې چې وګورو چې په رښتیا هم درې یوزرې شته او که نه د کنټرول پنل له طریقه یې موږ تاسې ګورو. راځو کنټرول پنل خلاصوو، یوزر اکاونټس باندې کلیک کوو، منیج انادر اکاونټ باندې کلیک کوو، ګورو چې دوه یوزره فی الحال زموږ په کمپیوټر کې دي، یو اډمنسټریټر ده او یو احمد ده. ګیسټ یوزر دلته نه ښکاروي، ولې؟ په دې خاطر باندې چې هغه غیر فعاله ده، موږ تاسې دلته نه ښکاروي. جوړ ده خو غیر فعاله ده. نو موږ تاسې که وغواړو چې یو نوی یوزر د CMD له طریقه جوړ کړو، هغه په دې ډول باندې جوړولی شو. نت سپیس یوزر سپیس د یوزر نوم ورکوو، په کوم نامه باندې غواړو. مثلا د عثمان په نامه مو تاسې یو نوی یوزر غواړو چې جوړ کړو، سپیس سلاش اډ ورته لیکو، په دې خاطر چې زموږ تاسې یوزر جوړ شي. او که وغواړو چې یو یوزر ډیلیټ کړو، بیا د اډ په ځای باندې ډیلیټ ورته لیکو. فی الحال موږ تاسې غواړو د عثمان په نامه یو یوزر اډ کړو، نو اډ لیکو، دا انټر کوو. لاندې موږ تاسې ته لیکي چې دوستانو د کمانډ کمپلیټډ سکسسفولي، یعنې زموږ یوزر جوړ شو. نو څنګه موږ پوه شو چې زموږ یوزر جوړ شوی که نه؟ د مخکیني کمانډ څخه کار اخلو، نت سپیس یوزر لیکو، انټر کوو، ګورو چې موږ تاسې ته د عثمان په نامه باندې هم یو یوزر جوړ شوی ده. او دا کار د کنټرول پنل له طریقه هم کوو، ګورو چې زموږ یوزر جوړ شوی او که نه. یوزر اکاونټس ته راځو، منیج انادر اکاونټس، ګورو چې درېیم یوزر هم جوړ شوی د عثمان په نامه. خو البته دا یوزر دوستانو احمد او عثمان یوزرونه زموږ پسورد نه لري، بغیر له پسورده جوړ شوي دي. کوم یوزرونه چې پسورد لري هغه دلته تاسې ته وایي چې پسورد پروټیکټډ، لکه اډمنسټریټر یوزر چې زموږ تاسې پسورد لري. نو موږ تاسې بیا راځو CMD ته. اوس غواړو چې موږ عثمان یوزر ته هم پسورد ورکړو. نو د دې په خاطر باندې نت سپیس یوزر عثمان لیکو، سپیس سټارک لیکو او دا به انټر کړو تر څو موږ تاسې عثمان یوزر ته پسورد ورکړو. لاندې موږ تاسې ته لیکي چې ټایپ ا پاسورد فار د یوزر عثمان. دې ته مثلا موږ تاسې یو دوه درې پسورد ورکوو، انټر وایي ریټایپ د پاسورد ټو کنفرم. بیا همدا پاسورد موږ تکرار لیکو، انټر کوو، د کمانډ کمپلیټډ سکسسفولي، یعنې عثمان یوزر ته موږ اوس پاسورد ورکړو. د دې په خاطر چې موږ تاسې وګورو چې عثمان یوزر پاسورد اخیستی ده او که نه. راځو کنټرول پنل خلاصوو دوستانو، یوزر اکاونټس باندې کلیک کوو، منیج انادر اکاونټس. اوس موږ تاسې ګورو دوستانو چې عثمان یوزر ته یې هم لیکلي پاسورد پروټیکټډ، په دې خاطر چې موږ عثمان یوزر ته هم پاسورد ورکړو. که وغواړو دوستانو چې یو یوزر ډیلیټ کړو، هغه څنګه ډیلیټولی شو؟ مثلا احمد یوزر چې موږ تاسې مخکې جوړ کړی ده، نت یوزر احمد یوزر دلته موږ لرو، دا غواړو چې له منځه یوسو یا ډیلیټ کړو. نو د دې په خاطر باندې موږ راځو نت
سپیس یوزر احمد لیکو سلاش ډیلیټ لیکو تر څو موږ تاسو دا یوزر یا احمد په نامه چې ده دا ډیلیټ کړو. کله چې انټر باندې کلیک وکړو دا کمانډ کمپلیټډ سکسسفولي موږ تاسو ته لیکي یعنی احمد یوزر ډیلیټ شو. نو څنګه موږ پوه شو چې احمد یوزر ډیلیټ شوی که نه؟ د دې په خاطر باندې نیټ سپیس یوزر لیکو انټر کلیک کوو او اوس موږ تاسو ګورو چې د احمد په نامه باندې کوم یوزر نشته. د کنټرول پنل له طریقه یې هم ګورو دوستانو تر څو پوه شو چې په رښتیا احمد په نامه باندې کوم یوزر و هغه ډیلیټ شوی او که نه. راځو یوزر اکاونټس باندې کلیک کوو او منیج انادر اکاونټس ګورو چې احمد یوزر نشته ډیلیټ شوی. بل تخنیک دا د دوستانو مخکې موږ تاسو وویل چې د ګیس په نامه هم موږ یو یوزر لرو په غیر فعاله ده. څنګه کولی شو چې دا فعاله کړو؟ غیر فعاله یوزر څنګه کولی شو چې فعاله کړو؟ د دې په خاطر باندې هم موږ تاسو لیکو نیټ سپیس یوزر ګیسټ سپیس سلاش اکټیو کولن یس. کله چې موږ تاسو دا انټر کوو موږ تاسو ته وایي دوستانو چې د کمانډ کمپلیټ سکسسفولي یعنی زموږ هغه ګیس یوزر چې غیر فعاله و اوس فعاله شو. څنګه موږ پوه شو دوستانو چې دا یوزر د ګیس په نامه چې ده دا فعاله شوی ده او که نه؟ راځو کنټرول پنل ته یوزر اکاونټس خلاصوو دوستانو او منیج انادر اکاونټس باندې کلیک کوو. اوس هم نه معلومه ګس یوزر یو دقیقه مشکل شوی ده دوستانو. ښه دوستانو دا په دې خاطر باندې موږ تاسو دلته ګس یوزر نه ښکاروي په دې خاطر چې موږ تاسو باید کمپیوټر یو ځل ریسټارټ کړو. اوس موږ تاسو ته دلته ګس یوزر نه ښکارېده او موږ تاسو دلته ګس یوزر اکټیو هم کوو. نو دا په دې خاطر باندې چې موږ تاسو معلومه شي موږ تاسو دا کار په دې عثمان یوزر باندې کوو تر څو موږ تاسو پوه شو چې په رښتیا هم دا یوزر اکټیو یا ډي اکټیو کیږي که نه. نو دا یوزر خو فعلا د عثمان په نامه باندې اکټیو ده. موږ تاسو کولی شو له دې څخه استفاده وکړو. که وغواړو چې دا عثمان یوزر موږ تاسو له منځه یوسو یا یې غیر فعاله کړو راځو دوستانو CMD ته دلته لیکو چې نیټ سپیس یوزر سپیس عثمان سلاش اکټیو ډبل ډاټ دلته نو ورته لیکو یعنی موږ غواړو چې دا یوزر ډي اکټیو کړو. کله چې موږ تاسو انټر باندې کلیک وکړو موږ تاسو دلته لیکي دوستانو چې د کمانډ کمپلیټډ سکسسفولي. اوس موږ تاسو یو ځل کنټرول پنل کې ګورو چې په رښتیا هم د عثمان یوزر چې و دا ډي اکټیو شوی ده او که نه. یوزر اکاونټس ته راځو دوستانو منیج انادر اکاونټس ته ګورو چې هغه عثمان په نامه چې کوم یوزر دلته و هغه ډي اکټیو شوی ده یعنی د عثمان په نامه فعلا یوزر جوړ ده سته خو موږ ډي اکټیو کړو تر څو څوک له هغه څخه استفاده ونه کړي. خو څنګه کولی شو دوستانو چې بیرته موږ تاسو هغه یوزر اکټیو کړو د عثمان په نامه چې په دې خاطر باندې موږ تاسو راځو بیرته CMD ته دلته ورته لیکو چې نیټ سپیس یوزر سپیس د عثمان په نامه چې یو یوزر و سلاش اکټیو ډبل ډاټ مساوي یس باندې کوو. اوس که چېرته موږ تاسې انټر باندې کلیک وکړو هغه د عثمان په نامه چې کوم یوزر و هغه بیرته اکټیو کیږي. دا کمانډ کمپلیټډ سکسسفولي. اوس موږ تاسې دوستانو راځو کنټرول پنل ته یوزر اکاونټس باندې کلیک کوو منیج انادر اکاونټ ګورو چې د عثمان په نامه یوزر بیرته جوړ شوی ده یا بیرته اکټیو شوی ده دوستانو. نو دا دوستانو بعضې د هغه تخنیکونه چې د CMD له طریقه موږ اجرا کړو. خدای دې وکړي چې تاسې یو څه تر زده کړي وي. فعلا ښه وخت الله مو مل شه.